أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. صدق الله العلي العظيم. دا سورة الفاتحة شروع کیږي. دا سورة هجرت نه مخکې نازل شوې ده، مکی سورت ده. په دې کې 7 آیاتونه دي. دا سورة الحجر نه وروسته نازل شوې ده. په دې متعلق موږ مختصرا یو څلور خبرې کوو. اول د دې سورت نوم سره، دویم د دې سورت د بسم الله سره څه تعلق دی، دریم د دې سورت د راوان سورت سره څه تعلق دی، او څلورم د دې مختصرا ترجمه ذکر کوو او بیا مختصرا فضایل. اول د دې سورت نوم څه دی؟ مشهور نوم د دې سورت الفاتحه. د دې مختلف نومونه په حدیث مبارکو کې راغلي دي. علامه ابن جرير رحمت الله تعالی علیه حدیث نقل کړی د ابو هريره رضی الله تعالی عنه نه. ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې سورة الفاتحه د القرآن دی او د سبع المثانی دي، یعنی د اصل قرآن مجید دی او دا هغه آیاتونه دي چې بار بار لوستل کیږي. ولقد اتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم، آیات مبارک راغلي قرآن مجید. دا اصل قرآن دی، د قرآن مجید ټول علوم الله تعالی دې کې را بند کړي دي. نو دې مختلف نومونه دي: سورة الفاتحه، سورة الشفاء او سورة الکنز. خزانه ته هم ویل کېږي، سورة الکنز په نوم باندې، یعنی د خزانه سورت. په دې کې یو حدیث د علي رضی الله عنه نقل شوی دی چې دا سورت الله تعالی د عرش د خزانه نه لاندې یو خزانه د هغې نازل کړی دی، او دا په تورات کې، په انجیل کې، په زبور کې او قرآن په باقي د دې سورت نه علاوه په باقي قرآن کې دا سورت نشته. دا دومره بهترین سورت دی، بلکې دا په اوله حصه کې دا شان ده الله تعالی لګولی دی. دویم د تعلق بسم الله سره څه دی؟ موږ ویلو چې قرآن مجید کې څلور مضامین بیانېږي: یو خالقیت، دویم تربیت ربوبیت چې تربیت د هغې یو اثر دی، او دریم چې کوم دی برکت، او څلورم قیامت. او دغه څلور مضامین په سورت فاتحه کې دي او دا په بسم الله کې دي. دا د سورت د روان سورت سره تعلق لري، بسم الله سره تعلق دی. اوس څنګه دا څلور مضامین په دې سورت کې دي؟ الله تعالی فرمایي الحمدلله، ټول ثنا صفتونه خاص الله لره دي. نو چې الله ته ومانه، د الله تعالی یووالی هم ته ومانه، او چې الله تعالی ته ومانه نو ته خو الله تعالی پیدا کړې، هغه خالق دی، نو ته خالقیت ومانه. بیا رب العالمین، رب د مخلوقاتو دی، نو ته تربیت ومانه، د الله تعالی د ربوبیت صفت ته ومانه. بیا الرحمن الرحیم، عام مهربان او خاص مهربان دی، دا ته برکت او کثرت خیر او رحمت د یو معنی ده، دا ته ومانه. مالک یوم الدین، باچا د ورځې د بدلې دی، نو قیامت ته ومانه. دا څلور مضامین چې کوم قرآن ذکر کول په الحمد کې بیان شوي دي، او دغه څلور مضامین په بسم الله کې دي. بسم الله شروع کو په نوم د الله تعالی باندې. نو چې الله ته ومانه نو د الله تعالی خالقیت هم ته ومانه، ځکه چې الله تعالی ته پیدا کړې، او د الله تعالی هغه ربوبیت هم ته ومانه چې الله دې ومانه، نو هغه خو رب هم دی، نو صفات به هم مني. او الرحمن، الله عام مهربانه دی، نو چې عام مهربانه دی نو الله تعالی په دنیا کې د برکتونو او د رحمتونو خاوند دی. نو د الله تعالی دریم صفت هم ته ومانه چې هغه رحمت دی او برکت دی. الرحیم، خاص مهربان دی په آخرت کې په جنتیانو باندې، نو قیامت ته ومانه، ځکه چې رحیم تعلق د آخرت سره دی، چې الله تعالی خاص مهربان دی په جنتیانو باندې او په پرهیزګارانو باندې. بهرحال د دریو خبرو وضاحت وشو. څلورم چې کوم دی نو د دې مختصرا ترجمه مو ذکر کوو.